السلام علیکم جمعہ مبارک ٹو آل څنګه ټول خیې جوړ برابر طبیعت مزاج 116 دی کنه او مونږ ځلګ لیټ شوم ما سره ډراپ کول نو هغه د وځي لیټ شوم اوس دعا کوي چرته زونه رانه کزا نه شي بس چرته 2 بجې وي او کپو کم یو کو یو انیمه مونږ مزان ورسو وزیر از هیر وذ می بالکل ایگزیکټ چې کوم دی بوټ تاکال سر بوټ سره یو او حیات آباد طرف روان یو بس اوس دعاګانې کوي کم جمعات کې وته چې مونږ ته مخه لوکیشن مونږ ملته درځو یاره کم جمعات کې بجما نیشو چې مونږ ستو ورشو سو انجوای دی بلاګ اینڈ سٹے وذ اس مونږ ته پوس کې چې چرته کې ګرو مونږ مخامخ کنا مارکیټ کې شه یونیورسيټي ته مخامخ خازو کې اسو کې ګلته یو نیم بزا چې غیله وځو بس بالکل بس 117 دی او وی آر گوئنگ ٹو ہدی کڑے ہدی بشا تا بیک سائیڈ تے کڑے وی یونیورسٹی زبس انشاءاللہ بس یونی ما وجہ جمع دا اگے دزان رسو تا سو مون سرو سی بس ٹولو ب منزونو او ہر سکڑی ب دعا گانی مون تم کوئی مون بی تا سو تکو سو بلاگ کے ساتھ جڑے رہیں اور اس بابا کو اپ لوگوں نے خیال کیا ہے دونا قسم دے تا سے خالی دی تا سے خاموشی دا گنا دا سے بس خالی تش دا ٹکسو والا بس گرزی او ډیر خاموشي وي د دې جمعې په ورځ بس د 2 بجو نه پس چې کم دی بس هغه بل سٹارټ شي سوشل سٹیٹس میں بھی جو ہے وہ ہائرارکی ہے اینڈ پاور پاور میں بھی جو ہے ہائرارکی ہے بھائی اس کے پاس بہت زیادہ طاقت ہے اس کے پاس تھوڑا طاقت ہے اس کے پاس تھوڑا کم طاقت ہے بس خیر کلاس ختم شو اور مجھے بہت زیادہ بھوک لگی تھی اور جی بی کا کلاس جو ہے نا وہ صبح مارننگ میں ہو گیا تھا تو میں آگا چھ منز مانگا کور سرے ہو پڑو مطلب وقتی راغلی ہو وقتی تلیا ہوں وہ نو بس اس راغلی ہو ازیر تمیے میں زمان چیف کی ودا گاو کو یار نن دا چیف موٹ کی نیم وی نن زد افغانی مانتو پا موٹ کی اما میں ازا ٹھیک شوا بس مانتو مورتو ویلو ور سرم برگری ویلے سو کال کئی ماما کال کئی ماتا ماما دا پی کوما بیتا سرا بیا یو کلپ کی دو خبری کوم خورا کوما یار واقعی چی دای رات ہوئی ما تیوی بی کرنا چی روز آنا رات ہوئی نن نا چی روز آنا رات ہوئی تا دا کور خوراک نکی اور تا باہر ٹھول اور از گرزی خوراکو نی تا تم کور کی دا ہوئی بس ما تا کور کی سم نوی خوزا ما خیٹا میں غر کشو زاری نا سیری سی دا خبر ٹک تا کنا کسم دے ما تا رونا چی کل دی پا دینر ناس وی کنو نوز سائیڈ تا کیرم زا چائز کما نو رات ہوئی وی ظالم کل خودا کور خوراک ہوئی روز آنا تا باہر خوراکی کسم دے زی دا اس برا مطلب فاس فوڈ اخرا ما کنا زبیا تر سہارا پوری مطلب سبا چی دا ٹیم شی زبیا خوراکو نو بس چائز کم چائز کم چائز کم نور پا کی داسی سنی بس فروٹس وی کل کل آغا اخرا ما خو فروٹس ہم کل کل اخرا ما بس آغی سنویم داسی خاص بینا محبت نشتا نو بس دا خیر ادوا خو سبا دو چوٹیانی شوی خخیستا خو بنا بکو مینا محبت سنگا مطلب مینا محبت تی آغی سرم نشتا بل سو نو سسر مینا محبت تی سسر زمان مینا تا سر بس داسی بے سورا ناستی نا ستڑے دے ماسا ستڑے دے واقعی چھو زیر نا ستڑے دے میں نا پا زورا رویستے میں کلاس تا بزو تا فرائیڈے والا کلاس چھو کم دے اگا مونگ نو آغستے یا ورز مونگ نا دے آغستے نو نن مونگ لادو تا فرائیڈے کلاس ہم آغستو سا مونگ خیری سمیسٹر دی با دے کس لگ کار زیادی کار زیاد شوے دے فاؤنڈیشن ہم دے او دغم دے دے رجیبہ حساب کتاب دے بس لنچ رازی اگا انجوائی کو اب یا اگے نا پس سکی گی تاسو بیم گوری او زبیم گورم تو یہ ہماری مانتو کی پلیٹ آ گئی افغانی مانتو ہائے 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 دا فرائز چھ دا سی روچت کے اور دا سی لگو خوزی چھ سا سو دی خلکی لگا بیدی کی ورکے بیدا سی اخرے واو سو چھ یمی واو برگر زمرا روانی واو تو یہ ہماری افغانی برگر جو ہے نا وہ بھی آ گئے ہیں واو آنن زن سر جیکٹ وڑے ہو خو بس یو گھنٹے تا میں واچ ہو لو بیا میں واپس ہوبا سلو بس دا خیر اوس رو رہ سیدم بلکل روم تاول میں چھائے چھ کم دے لان دے اوس کلو چھائے میں خواہ انزوائے کلو او منزم چھ کم دے دا جمعنا دا شپی منز رانا پاتے شو نو بل میں داوے کنے چھ انشاءاللہ دا غا بلوگ چھ کم دے کنے دا بزا سبا کنٹینیو کوما او سبا با با کی گپ لگو نو بس اوس پا چھ کم دے کپڑے چینج کو او دا کپڑے چھ کمی دی دا نوی دی زکا دا سی چھڑکا مڑکا وخی نو
جڑے رہیں ولاگ کے ساتھ انشاءاللہ یہی والا ولاگ ہم کل بھی کنٹینیو کریں گے ڈونٹ وری بس دے تو ماں تو ملاو کا دے داؤ گوری ماشاءاللہ رنگونا منگونا باقیار سے او داؤ گور خانہ دل تو ابل سے کئی اب بس آلموسٹ کمپلیٹ ہونے والا ہے واو بس جی چوٹی ہی نو گیا بدا خیرہ دا ٹھکا ٹھکا ہو رہی تو یہ رہا ببلو آزانوں نے ہم کی گی ببلو کو دیتے ہیں چکر چکر با والا ورکو دیر زیاد تنگ شوئے دے با دیم پیوزی تڑی ہم کو دی پا خوک سائیڈ کے ناس تو پا بل سائیڈ کے ناس تو اس ہم پزان یری گی دیر چاو ما کسی خان دن نشیوی دی تا سدا ما نہیں گنا دی کہ سٹیل راڈو نہ لگی دلی گی ورکا دیر زیاد میں لرے بوتل ہے ورکا نشتا دا بس کورتے ورہ سوال دا کورتے ورہ سوال دا دا تکے دے دیر زی خاگیے گے گوچت کزا نه دی خوری مرا خاصه دا غیه که کنه دی بدل تا دا کی گی زب بوی زد تگیه دی دیر زیاد تگیه دی دیر لره می بوتلی ها اون کورا دی خپونه پتلی گی چه ستڑه شو توار می پی وکرو دالا داست شا تا گوری چه سشو دی زب دا سر ازان رسا وا یه جی شام کی چای هم انجای کر رہے ہیں دیر سور کئی کنه دا چه سخت یخنی دا مانی دا چه پا کیوس کمان چه بس سیلا می دا وجود گرم شی را سیریسلی بهر دومره سخت یخنی ده کنه چې اوس می ځان ته هیټر زه اصل کې هیټر نه لګوم دومره خاص کنه نو بس نن نه راته ضرورت دی چې یاره نن هیټر لګوم ته بس هیټر لگاتے ہیں اور بیٹھتے ہیں بس ولاگ کو بھی ایڈٹ کرتے ہیں اور جب ولاگ ایڈیٹڈ ہو جائے تو اس کو پھر اپلوڈ پہ لگاتے ہیں اور بس ولاگ کو انجوائے کرو اور شیئر کرو سبسکرائب کرو سب اپنا خیال رکھیں خدا حافظ